زمونږ ستاسو نن درس چې دا کمپیوټر کمپیوټر څه ته وایي زمونږ ستاسو ګوره دا کوم کمپیوټر چې دا اوس را وینې فزیکل چې راته ښکاري په دې کې چې کوم شیان دي د دې ټول معلومات مونږ تاسو ته په کوم ځای کې کار کېږي کمپیوټر کې کار کېږي مثلا که زه دا معلومه وایم چې زما د کمپیوټر رام څومره ده نو هغه به چېرته زه ګورم مثلا که زه دا معلومه وایم چې هارډ ډیسک څومره ده که زه دا معلومه وایم چې په دې کې فایلونه څه شی دي چېرته سیو دي نو دغه معلومات به زه ټول له کوم ځای نه ګورم کمپیوټر په مختلفو ځایو کې مثلا اول زه دا ګورم چې دې رام څومره ده وینډوز په کې څه شی انسټال ده نو د دې لپاره به بیا په دې خپله د کمپیوټر په آیکن باندې رایټ کلیک وکړئ او بیا به پراپرټیز ته راشئ مونږ تاسو ته ډیسکټاپ پراپرټیز کې ویلي چې زه صرف په ډیسکټاپ رایټ کلیک کوم پراپرټیز کلیک کوم یا پرسنلایز کلیک کوم دا به د ډیسکټاپ آپشن نه راولي که چیرې په کوم بل آیکن باندې رایټ کلیک کوم پراپرټیز یا کوم بل آپشن انتخابومه هغه تغیرات به صرف په مغه آیکن کې راځي نو اوس که زه مای کمپیوټر باندې رایټ کلیک کوم په دې کمپیوټر باندې پراپرټیز کلیک کوم نو دا به د چا معلومات راته ښیي د کمپیوټر او که دې کې نور آپشنونه کلیک کوم تغیر به په چا کې راځي په دغه شکل به راځي نو اول راځو ګوره پراپرټیز ته که چیرته زه په دې رایټ کلیک کوم او راشم پراپرټیز کلیک کوم په دې کې ګوره مونږ ته د دې کمپیوټر بعضې معلومات راښیي مثلا اول راته ښیي چې په دې کې مونږ کوم وینډوز انسټال کړی کله کوم وینډوز انسټال دلته به لیکلی چې وینډوز 7 پروفیشنل ده سمی سپیک ون او بل دلته راته ښیي چې رام به څو جی بي وي ګوره انسټال میموري یا رام رانډم اکسس میموري دا بیا هارډویر مربوط راځي چې رام څه وظیفه لري پروسیسر څه وظیفه لري خو مونږ تاسې اوس په دې پېژنو چې د کمپیوټر رام چې څومره زیات وي هغومره به سرعت د کمپیوټر ښه وي پروسیسر چې څومره زیات وي هغومره به سرعت ښه وي نو اوس ګوره د دې کمپیوټر رام چې ده څو جی بي ده 8 جی بي ده پروسیسر یې څو ده دلته به لیکلی چې کور i7 ده 2.80 ګیګا هرتز ده نو بعضې معلومات ګوره دلته په دې ځای کې راته ښیي او که چیرته زه په دې رایټ کلیک وکړم او اوپن کلیک کړم بیا به خپله کمپیوټر خلاص شي په رایټ کلیک اوپن باندې هم خلاصیږي او په ډبل کلیک هم کیږي چې دغه چپه کلیک دوه وارې په سرعت سره ووهئ هم خلاصیږي چې کله خلاص شي دلته بیا مونږ ته څه شی ښیي په دې کې اول مونږ ته هارډ ډیسک ښیي هارډ ډیسک هغه ډیوایس ته په کوم کې چې مونږ معلومات ثبتوو دا څه چې معلومات زما په کمپیوټر کې دي د وینډوز په شمول باندې دا ټول چیرته وي په هارډ ډیسک کې وي لکه څنګه چې ګورم مونږ فلاش لرو کنه دا هم همداسې له فلاش نه تقریبا یو څه غټ اندازه سایز لري د لپټاپ د ډیسکټاپ مختلف وي خو دا څه معلومات چې په کمپیوټر کې وي دا ټول په هارډ ډیسک کې وي هارډ ډیسک چې ده د کمپیوټر حافظه ده نو ګوره دلته لیکلی چې هارډ ډیسک بیا ورسره لیکلی ډرایوز هارډ ډیسک ډرایوز کله چې مونږ هارډ ډیسک له یوه نه زیاتو حصو باندې تقسیم کړو دغه هر حصې ته څه شی ویل کیږي ډرایو ویل کیږي مثلا زمونږ هارډ ډیسک اوس په دې کمپیوټر کې په څو برخو ویشل شوی ده په درو برخو ویشل شوی ده چې یوه ته مونږ سی ډرایو نوم ورکړی بل ته ډي بل ته ای نو مونږ زمونږ په خوښه دي چې هر یوه ته هر نوم ورکوو خو چې کله مونږ تاسې نوی وینډوز انسټالوو هغه وینډوز چې په کوم ډرایو کې انسټال وي هغه زیاتره کوم حرف اخلي سی حرف اخلي دا نور بیا هر یو چې ته انتخابوي یا مونږ تاسې کولی شو چې دو حرفونه هم درته چینج کړو نو ډرایو چې ده کله چې مونږ تاسې هارډ ډیسک له یوې حصې نه په زیاتو حصو تقسیم کړو که چیرې یوه حصه وي هم ډرایو ورته ویل کیږي خو هر حصې ته مونږ تاسې ډرایو وایو ډرایو ولې مونږ تاسې هارډ ډیسک ډرایو باندې ډرایوونه ولې پکې جوړو ډرایوونه یې دې په خاطر جوړوي تر څو زموږ ستاسې معلومات جدا وي مثلا زه وینډوز په یوه ډرایو کې انسټال کړم خپل شخصي فایلونه په بل ډرایو کې کوم بعضې نور فایلونه په بل ډرایو کې کوم نو کولی به دا وي که چیرته زما وینډوز خرابیږي وینډوز زیاتره خلک په سی ډرایو کې انسټالوي که چیرته وینډوز خرابیږي نو زیات امکانات به دې شته چې سی ډرایو کې چې شیان وي هغه ټول له منځه لاړ شي خو دا نورو ډرایو کې کوي د هغو امکانات بیا کم دي که چیرته مونږ تاسې پارټیشن ونه کړو نو د هغو امکانات بیا کم وي چې زه کله وینډوز مې خراب شي سی ډرایو فارمټیږي د سی ډرایو ټول شیان له منځه ځي بل وینډوز بیرته په سی ډرایو کې اچوم چې کله مې وینډوز بیرته راغله دا معلومات به مې بیرته په ځای وي نو ډرایوونه د دې په خاطر جوړوو چې زموږ ستاسې معلومات جدا وي مثلا وینډوز یوه کې وي نور شخصي فایلونه دفتري شیان هم په بل کې وي هر ډرایو کې چې وینډوز وي ګوره هلته به دغه د وینډوز علامه وي ور باندې وي دا د وینډوز علامه نو د دې مطلب دا چې زموږ ستاسې وینډوز په کوم ډرایو کې ده په سي ډرایو کې ده نو اوس موږ تاسې په دې هارډ ډیسک کې څو ډرایو لرو درې ډرایو لرو بیا چې کله موږ ډرایو خلاص کړو اوس مثلا زه یا دا ډرایو خلاص کړم یا دا اوس که زه دا ډرایو خلاصوم ډبل کلیک هم کولی شي یا رایټ کلیک اوپن هم کلیک کولی شي له دې طریقې هم خلاصولی شي او که دوه کلیک پې ووهې هم کیږي ډبل کلیک اسانه طریقه ده نو ډبل کلیک باندې به خلاصوو اوس چې زه کله سي ډرایو خلاص کړم ګوره سي ډرایو کې بیا دغه زیړ شکلونه دي چې دې ته مونږ تاسې څه وایي فولډر دې ته فولډرونه وایي اوس ګوره چې سي ډرایو مې خلاص کړه په دې کې بعضې فولډرونه دي
ټول څو شیان دي دلته بلې کلی وي چې ټول څو شیان موجود دي دلته اووه ویشت چې بعضې فولډرونه بعضې فایلونه د ټول مجموعې اووه ویشت ده که بېرته زه شاته ځم بیا دغه علامه وهو بیک بیک ټو کمپیوټر ګوره بېرته به شاته راشي اوس که زه غواړم چې ډي ډرایو ته لاړ شم بیا به په ډي ډرایو ډول کلیک کوم ګوره د ډي ډرایو منځ کې فولډرونه او فایلونه هر شی چې وي هغه به راته وښيي چې مجموعیان څو دي پنځه پنځوس دي پکې که بېرته شاته ځم بیا دا کوم که چیرته د بل ډرایو ته ځم په دې به ډبل کلیک کوم دې منځ کې چې هر شی وي هغه به ټول راته ښيي چې دې دا دی شپږ دېرسه که بېرته شاته ځم بیا که زه کوم ډرایو ته راشم مثلا ډي ډرایو ته راغلم په دې کې دا فولډر شکلونه دي اوس مثلا د مایکروسافټ وینډوز 7 په نام فولډر ده که زه ګورم چې په دې کې څه شی دي نو بیا به یا رایټ کلیک وپن یا ډبل کلیک وپن خلاص کوم ګوره په دې کې بمبا ده شیان دي نو دغه شکل ته چې دا ډرایو ویل کیږي چې موږ کله هارد ډیسک په څو برخو ویشو دته ډرایو ویل کیږي کواله به دا وی چې موږ وینډوز په یو ډرایو کې وي او نور معلومات به مو په بل ډرایو کې وي که چیرې وینډوز خراب کیږي نو از موږ معلومات به جدا وي ورنه هغه ته به مشکل لګیږي او فولډر بیا د ډرایو منځ کې چې کله موږ تاسې فایلونه جدا کوو نو بیا د چا په ذریعه جدا کوو فولډر په ذریعه جدا کوو که چیرې موږ فولډر ونه لرو کنه نو ټول فایلونه په یو ډرایو کې واچو نو بیا به پیدا کول راته سخت وي اوس مثلا زه دلته ګورم د ورډ فایلونه لرم د اکسس لرم د اکسل لرم د وینډوز لرم کنه چې ماته مشخص جدا دي چې اکسس فایلونه مې ټول په دغه کې دي نو که کله زما د اکسس فایل په کار شي راسم ډي ډرایو ته راځم بیا اکسس فولډر خلاصوم مثلا که مې د اکسل په کار وي نو دا نو که چیرته دا ټول په فولډرو کې نه وای یو ځای وای نو بیا به مې ګوره پیدا کول راته سخت وي لکه اوس ګوره موږ تاسې کور جوړوو کنه د کور منځ کې بیا اتاقونه جوړوو ولې اتاقونه جوړوو چې د هر سړي حساب کتاب ځان ته جدا وي کنه مثلا یو اتاق مهمانخانه وي یو اتاق د اوسېدو وي مثلا اشپزخانه جدا وي کنه بیا د اتاق منځ کې چې کله اتاق ته راځو ګوره اتاق منځ کې بیا موږ له المارۍ نه یا له بکسو نه استفاده کوو چې مثلا کالی مو جدا وي لوښي جدا وي هر شی جدا جدا وي که چیرته جدا نه وي نو دا ټول په کوټه کې سره المارۍ هم نه وي باکس هم نه وي ټول د سره ګډ کړي وي که نه بیا به د یو شي پیدا کول څومره سخت وي که نه مثلا که په کالیو پسې ګرځي نو ته به ټول لوښي او هغه سره خوا دخوا کوي نو د یو شي پیدا کول به بیا ډېر جنجالي وي نو دلته هم موږ تاسې د فایلو د سیستم د جدا کېدو لپاره موږ ډرایوونه جوړوو چې مثلا وینډوز یوه کې شي فایلونه په بل کې شي بیا ډرایو کې د فایلو د جدا کېدو لپاره موږ فولډر استعمالوو چې مثلا د هر پروګرام عکسونه په یو فولډر کې وي موویز مو په بل فولډر کې وي پرسنل فایلونه په بل فولډر کې وي د دفتر فایلونه په بل فولډر کې وي نو چې هر یو په کاري ده راسم به هماغه فولډر ته ځو نو موږ تاسو ته به استفاده اسانه وي پیدا کول به راته اسانه وي نو دغه شکلو ته بیا فولډر وي که چیرې کوم فولډر جوړوي چیرته جوړوي مثلا یا په سی کې یا په ډي کې په هارډ ډرایو کې چې جوړای را به شو مثلا ډي ډرایو ته زه یې غواړم چې یو فولډر جوړ کړم دلته خو تیار یم څه فولډرونه شته خو زه غواړم چې یو بل هم جوړ کړم نو چې کله فولډر جوړوي بیا به په خالي ځای باندې که چیرته زه په دې فولډرو کلیک کوم ګوره دا هم شیانونه د فولډرو راځي یعنې که زه اوس تغییرات راولم دا په دغه فولډر کې راځي که یې اوپن کوم که یې ډیلیټ کوم هر تغییر چې راځي هغه په هغه کوم فولډر چې د رایټ کلیک وهلی په مغه کې راځي خو که نوی فولډر جوړوي بیا به په خالي ځای کې رایټ کلیک وایي خالي ځای کې چې د رایټ کلیک وګوره دلته راځي نیو په نیو کې بیا فولډر فولډر به کلیکوي دا یوه بله بله لارې دلته ګوره راسه نیو لیکلی یعنی چې کرسر ورباندې راشي دلته به مو هم لیکل چې کریئیټ ا نیو امپټي فولډر اوس که زه دا کلیکم ګوره دلته به یو فولډر جوړ شي نوم به یې راسه لیکل کیږي ګوره دا هایلاین ده چې که غواړي نوم ورکړي دلته یو نوم زه ورکوم مثلا زه نوم ورکوم چې مای وینډوز پروګرام فات اوس چې زه انټر وهم دده نوم همدا شی شو اوس ګوره دلته جوړ شو که لکه زه دا خلاصوم په ډبل کلیک یا رایټ کلیک وکړم کلاسیکم تر اوسه منځ کې چې نشته ځکه چې موږ تر اوسه چې نه دي ورته وایي کنه که د دې منځ کې بیا فولډر جوړوم بیا یا په دې طریقه جوړه یا رایټ کلیک نیو فولډر هر ځای کې چې فولډر جوړو فقط یا رایټ کلیک یا د دې ځنه که زه غواړم چې په ډیسکټاپ فولډر جوړ کړم مثلا دلته جوړو په ډیسکټاپ هم کوی چې رایټ کلیک نیو فولډر چې بعضی شیان په ډیسکټاپ کې واچوم خدا شیم په یاد وسه چې همیشه ډیسکټاپ چې ده د سی ډرایو کې ساده که چیرې زموږ شیان په سی په ډیسکټاپ کې وي کنه نو هغه په کوم ډرایو کې دي هغه په سی ډرایو کې دي دلته موږ تاسو چې بیا ورسته وایو د ډاکومېنټس هم یو ځای لري چې په ډېر خلک فایلونه افیشل د دفتری کارونه شان په ډاکومېنټ کې اچوي ډاکومېنټ هم همیشه د سی ډرایو کې ساده ډیسکټاپ او مای ډاکومېنټ د کوم ډرایو کې ساده د سی ډرایو کې ساده نو که چیرته اوس ما ډیسکټاپ باندې دغه فایلونه دي که چیرته زما د کمپیوټر وینډوز خراب شي نو زه چې کله نوی انسټالیشن کوم او سی ډرایو کې فارمټ شي نو د ډیسکټاپ شان ټول منځ ځي د مای ډاکومېنټ شان
ټول نه مندزي نو همیشه د ته باید پام وي چې شخصي فایلونه وي آفیشل کوم شیان چې تاسو غواړئ چې له منځه باید لاړ نه شي په اسانۍ سره نو هغه باید تاسو په ډیسکټاپ سیو نه کړئ نه په ډیسکټاپ کې سیو کړئ نه په مای ډاکومنټ کې سیو کړئ او نه په سی ډرایو کې سیو کړئ همیشه په دا نورو ډرایو کې سیو کوئ چې که چېرته وینډوز خرابیږي او موږ تاسې نوی انسټالیشن کوو نو د سی ډرایو شیان له منځه ځي نو چې سی ډرایو له منځه لاړو د ډیسکټاپ هم له منځه ځي د مای ډاکومنټ هم له منځه ځي خو دا به موږ تاسو سره بیا پاتې وي خو د دې لپاره چې دغه هم خراب نه شي نو بیا که به دا وي چې موږ تاسې دا کوم معلومات چې ضروري وي راسره د دوی یو کاپي یا په هارډ ډیسک په یو ایکسټرنل هارډ ډیسک کې ولرو فلاش کې ولرو په یا په سی ډیان کې ولرو چې که چېرته هارډ ډیسک خرابیږي کمپیوټر ورکیږي بل مشکل راځي نو موږ تاسې سره خپل د معلوماتو کاپي یو بل ځای کې هم اوسیږي پوه شوې خو کمپیوټر کې مې همیشه پام اوسه چې په ډیسکټاپ او مای ډاکومنټ کې کوم شی اچولی وو وینډوز خراب شو هغه له منځه ځي نو په دې خاطر په سی ډرایو کې هم فولډر نه جوړو ډیسکټاپ کې به هم نه جوړو فعلاً پډي کې پډي کې ما یو فولډر جوړ کړو د څه په نوم د مای وینډوز پروګرام فایلز کور دا راغی که زه اوس دې کې تغیرات راولم په دې رایټ کلیک کوم خلاصېدو لپاره مې مخکې وویل چې بند کلیک کوو که نوم ور بدلوم بیا رینیم کلیک کوي اوس ګور چې رینیم کلیک کړه بیرته سلیکټ شي نوم یې ور بدلوم مثلا زه صرف مای وینډوز پروګرام نوم ورکوم یا مای وینډوز نوم ورکوم انټر ګورای دا نوم داسې شو بیا یې نوم بدلې بیا رایټ کلیک رینیم که غواړئ چې ډیلیټ کړئ بیا ډیلیټ وایي چې کله ډیلیټ کلیک کړئ ګوره دلته یو میسج درکوي چې آر یو شور یو وانټ ټو موو دیس فولډر ټو ریسایکل بین دا هغه شی غواړئ چې چیرته لاړ شي ریسایکل بین ته لاړ شي ریسایکل بین ګوره موږ تاسې دلته یو بل آیکن لرو چې موږ تاسې پرون په پراپرټیز کې ویلې چې که دغه آیکنونه غواړو ورکې کړو ورکولی شو که یې راونو راوستلی شو نو چې دغه فولډر ډیلیټ دی وایي چې دغه فولډر باید دلته راشي که زه وایم چې رادې شي یس او کوم چې نه دی راځي نو نو که یس کوم دا فولډر له دې ځای نه ختمیږي ځي هلته او که نو کوم نه ډیلیټ کړي هم دلته به وي اوس زه ډیلیټ کوم ګوره ډیلیټ کلیک کوم نو دا راته وایي چارې شو ریمونډ مفت ریسایکل بین زوم هو ریسایکل بین ریسایکل بین داسې ده لکه کثافت دانی چې موږ اوس یو اتاق کې یو شی ایسته اچوو که نه نو هغه اخلو چېرته اچوو کثافت دانی کې اچوو نو دلته به هم همدا وي اوس که زه دا راخلاص کړم ګوره همدلته به موجود وي زمای که زه کله بیرته غواړم چې نه دا باید ډیلیټ نه شي بیرته خپل ځای ته لاړ شي نو بیا به په دې کې رایټ کلیک کوي دلته ګورم موږ تاسو سره دوه آپشن دي هم کارت ته هم ریسټور ته ریسټور دا معنی چې له کوم ځای نه ډیلیټ شوی بیرته دی هغه او کټ کاپی وروسته وایي فعلاً به ریسټور ته چې کله زه ریسټور کلیک کوم د بل دې ځای نه بیرته ختم شي کوم ځای نه موږ تاسو ډیلیټ کړی وو په کمپیوټر کې په کوم ډرایو کې ډی ډرایو کې اوس به ګورو دلته بیرته راغلی د مای وینډوز که زه بیا ډیلیټوم بیا به ګورو ځي ریسایکل بی نو زه دا یاس کوم اوس چې زه راشم دلته وګورم بیرته به چیرته پروت وي په دې ځای کې که بیا ریسټور کوم بیرته به هلته ځي مثلا تاسو په اتاق یو شی په کار نه ده واده اخیسته کثافت دانۍ کې دې واچوو وروسته دې بیرته ورته پام شي چې نه دا خو زما په کار راځي که نه بیرته ورځئ له کثافت دانۍ نه یې راخلئ بیرته یې استعمالوي که نه که چیرته زه دا ډیلیټ کوم له دې ځای نه اوس زه دا له ډی ډرایو نه مای وینډوز ډیلیټوم او ورته وایم چې یس ریسایکل بین ته لاړم ریسایکل بین ته راغلم دلته مې په دې رایټ کلیک کړه او دلته مې ډیلیټ کړه اوس ګوره دلته یو میسج راکوي چې آر یو شور یو وانټ ټو پرمننټلی ډیلیټ دیس فولډر ته غواړې چې همیشه لپاره دا ډیلیټ شي نو که ورته یس دا د همیشه لپاره ډیلیټ شو دا شی اوس بیا نه راځي مثلا تا یو شی کثافت دانۍ کې واچوه د شاروالي موټر هغه کثافت دانۍ یې خالي کړی یو هغه شی بیا پیدا کوی چې لاړو له منځه که نه که چېرته یې پیدا کوې نو ته به څومره تکلیف پسې باسې وو یعنی مشکل د ناممکن نه نشو ویلی خو ډېر مشکله ده چې دې پیدا کړي دلته مام دسی که چیرته ته کوم شی له ریسایکل بین نه ډیلیټ کې بیا د هغه پیدا کول ډیر جنجالي دي امکان لري چې وشي بعضې سافټویرونه دي چې درته ریکور کوي خو سل فیصده موږ نشو ویلی چې هغه دې بیا راشي پوه شوې نو چې کله موږ تاسې له کوم فولډر نه یا ډرایو نه یو شی ډیلیټوو میسج به یې وایو که چیرته ریسایکل بین ته لاړو او بیا له ریسایکل بین نه ډیلیټ شو که چیرته زه یو نوی فولډر جوړ کړم دا وایي اوس دا وایي بیا یو فولډر جوړ کړو نیو فولډر شارټکټ لري شارټکټ هم لري مای وینډوز په نوم یې جوړ کړو که چیرته زه دا غواړم چې راسن ډیلیټ شي هیڅ ریسایکل بین ته هم لاړ نه شي مثلا بعضې فایلونه سایزونه یې غټ وي ته وایي چې ډیلیټ شي هیڅ ریسایکل بین ته هم لاړ نه شي نو بیا شفټ بټن به ورسره نیسه شفټ بټن ونیسه او دلته ډیلیټ کړه اوس ګوره مسیج کې بدلته راسن هغه مسیج لیکلی کوم چې ریسایکل بین کې راته راکو چې آر یو شور یو وانټ پرمننټ ډیلیټ کوس زه دا ډیلیټ کما اوس که زه ریسایکل بین ته هم راشم دلته به کله چې موږ بعضې شیان ډیلیټو زیاتره ټول راځي ریسایکل بین ته که نه نو که دې غوښتل چې ټول ریسایکل بین په یوالې خالي کړي نو بیا خپله په ریسایکل بین رایټ کلیک کوي ایم پی ټي ریسایکل بین کلیک کوي چې کله دې دا کلیک کوو نو ریسایکل بین کې چې هر څومره شیان وي ټول په یوالې لا نه ځي
او بل چې کله موږ تاسو یو شی سیف کوو ګوره دا حافظه لري اوس دغه درایو چې ده د دې درایو اندازه څو ده دلته بلې کلی وي اوس فعلاً 1.55 جی بی خالي ده ټول سایز یې څو ده شپږ اتیا جی د دې درایو سایز ټول 1.62 جی بی ده د دې درایو سایز ټول 9.90 جی بی ده چې کله دا ټول سره یو ځای کې د چا اندازه کېږي د هارډ ډیسک مثلا دا او دا ټول جمع کې 2.5 جی بی کېږي نو زموږ ستاسو د کمپیوټر هارډ ډیسک 2 جی بی ده 2.5 ده چې په درو برخو تقسیم شوی ده نو هر شی چې موږ تاسو په کمپیوټر کې اچو دا په دې حافظه کې ځای نیسي اوس مثلا زه په ډی ډرایو کې یو شی می سیف کړو نو دا حافظه به کم شي او څه ځای به ونیسي کنه کله چې موږ تاسو ډیلیټو چیرته ځي ریسایکل بین ته ځي بیا هم ځای نیولای وي اوس مثلا ته یو شی ډیلیټوې اوس موږ ستاسو په ډی ډرایو کې څومره ځای ده دلته به ګوره لیکلی وي چې 298 ایم بی خالي ده کنه که چیرته زه یو فولډر مثلا د دې فولډر سایز لاس جی بی ده که زه دا ډیلیټ کړم او دا راشي ریسایکل بین ته بیا به هم په دې کې ځای همدومره وي ځکه چې ریسایکل بین هم بیرته دندوی ساده یعنې تر څو له ریسایکل بین نه ونوځي حافظه یې دلته نیولې وي نو چې کله له هغه نه هم ډیلیټ شو نو بیا حافظه خالي کېږي پوه شوې دا شو کمپیوټر نو کمپیوټر آیکن څه کار کوي چې د زموږ ستاسو کمپیوټر کې څه شی وي د هغه موږ دلته هم کتای شو هم استفاده کوی شو مثلا که رام شیان ګورې رایټ کلیک پراپرټیز دلته رام او پروسیسر بازی نور شیان کتای شي او که ډبل کلیک پیوای نو خپل کمپیوټر خلاصيږي چې په هغه کې اول هارډ ډیسک حافظه ده په هارډ ډیسک کې بیا ډرایوونه لرو چې کله موږ هارډ ډیسک په څو برخو ویشو هر برخې ته ډرایو وایي سی ډرایو موږ زیاتره د وینډوز لپاره استعمالوو دا نور ډرایوونه د خپل فایلونو لپاره استعمالوو بیا په فولډر کې موږ تاسو فولډر لرو او فولډر جوړول رایټ کلیک نیو ډیلیټ کولای او رینیم کولای شي خپل په فولډر رایټ کلیک وهې مې رینیم کولای شي همې ډیلیټ کولای شي چې کله یې ډیلیټ کو ریسایکل بین ته راځي ریسایکل بین نه کوم ډیلیټ کو ښه خاطر پوښتنه تر دې ځای پورې